زه یم امین خان ترین. نن به زه د دوی سره د CSS-Essay په هکله یو ډېر اهم معلومات در سره شریک کوم. د CSS په 12 پیپرو کې essay تر ګردو زیاته اهم پیپر ده. هغه وجه دا شی ده چې د essay یو ټاپک ستا د ټول CSS فیټ ډیسایډ کوي. چې کله هم سټوډنټ د CSS په essay پیپر کې کښیني نو د ده سره خالي د سټرس مسله هم نه وي، د ده سره د دې سره سات د ټاپک سلیکشن پر ټاپک باندې برین سټارمینګ، کوم ټاپک سلیکټ کی کوم نه کی سلیکټ، د کومو شانو خیال وساتي، د ټاپکس ارګومنټیشن څنګه بیلډ کی، پیراګراف رائټینګ د څنګه جوړ کی، او د دې سره د ټایم مینجمنټ څنګه وکي. د دې ټولو خبرو معلومات به زه په دې ویډیو کې د تاسو سره شیر کوم. د ټولو له مخکې زه دا خبره ډیره په واضح الفاظ باندې کوم چې essay رائټینګ چې کوم دی هغه یو ریسرچ پیپر رائټینګ نه دی، نه thesis رائټینګ دی چې تاسو راولاړېږئ. په دې کې به بې تحاشا سټیټسټکس ورکوئ، په دې کې به تاسو ریفرنسز ورکوئ، د کتابونو نومونه به ورکوئ، د رائټرز حوالې به ورکوئ. د دې ډېرو شیانو ضرورت نشته. لہذا essay پیپر چې دی دا د زما په انډرسټانډینګ باندې چې کوم زما انډرسټانډینګ دی هغه د یو کامن مین اپروچ دی، فرام ا کامن مین ټو ا کامن مین. یا د عام سړي معلومات، د عام سړي انډرسټانډینګ پر یو مسله باندې د یو عام سړي لپاره. خو د دې لپاره شرط دا دی چې تاسو essay په ډېره ښه توګه باندې لیکنه باندې عبور ولرئ. د ټولو څه مخکې چې کله تاسو له essay پیپر په لاس درسي، لس تاسو ته ټاپکس ملاوي یا اته ټاپکس تاسو ته ملاوي. په دې کې تاسو به یو ټاپک سلیکټ کوئ. سلیکشن اف ټاپک از د فرست اینڈ فارموسٹ تھنګ. نو تاسو څنګه به ټاپک سلیکټ کوئ؟ اول د واره به تاسو لس ټاپکس په آرام سره ووایاست. دویم په واره کې چې کله مې ټاپکس وویل چې کوم ټاپکس تاسو په سمجھ نه درځي هغه تاسو کراس ولګوئ، چې کوم یو په سمجھ درځي نو هغه باندې ټیک ولګوئ. not more than 3 ټاپکس به تاسو ټیک ولګوئ. هغه درې ټاپکس کې به تاسو هغه ټاپک سلیکټ کړئ چې پر هغه باندې تاسو کلیر کټ انډرسټانډینګ وي. یعنی کہ هغه ټاپک چې هغه پلین وي، هغه ټاپک چې هغه ډایرکټ وي، هغه ټاپک چې هغه مینینګفل وي، هغه ټاپک چې پر هغه باندې تاسو کلیریټي وي، هغه ټاپک چې پر هغه باندې تاسو اپروچ وي، پر هغه ټاپک باندې به تاسو لیکل کوئ چې پر هغه باندې تاسو ویریبلز تاسو ریلیټ کوئ سي، هغه ټاپکس باندې به تاسو لیکئ چې پر هغه باندې تاسو سره کنټینټس ډیر وي، پر هغه ټاپک باندې به تاسو رائټینګ کوئ چې پر هغه باندې تاسو کریټیکل انډرسټانډینګ وي، پر هغه ټاپک باندې چې پر هغه باندې تاسو سره چې رائټر څه غوښتي داغه په حواله باندې 80% کنټینټس در سره وي. یو خبره ډیر کلیر کوم چې کله هم تاسو د essay رائټینګ لیکئ په هغه کې تاسو پر انټروډکشن بعد په هیسټوریکل بیک ګراوند او په دې شانو کې ډیر ټایم مه لګوئ. کله چې هم تاسو برین سټارمینګ په یو ټاپک سلیکشن بعد وکړئ نو په هغه کې میکسیمم ټایم تاسو پر هغه شی باندې ولګوئ چې کوم شی باندې رائټر تاسو څه په ټاپک کې غوښتي. داغه څه بعد کلیریټي اف تھینکینګ. ګوره چې کله تاسو یو ټاپک سلیکټ کړئ په هغه کې کلیریټي ډیره زیاته ضروري ده. کلیریټي د دې لپاره ضروري ده چې تر څو پرې ته په ټاپک باندې کلیر نه ته ټاپک لیکلی نه سي، او کچېرې بیا ولیکې هم که ته پر هغه باندې 50 پیراګراف هم ولیکې نو هغه به مسلیډینګ وي. نو د دې لپاره پر ټاپک باندې کلیریټي ډیره ضروری ده. کله چې تا ټاپک ولیکئ نو هغه بعد به تاسو لاجیکل سیکوینس باندې روان یاست. درېیمه ډیره امپورټنټ خبره دا ده چې کله هم تاسو پیراګراف رائټینګ په طرز باندې پیراګراف لیکئ، ګوره په یو پیراګراف کې به تاسو یو آیډیا لیکئ. په هغه آیډیا د پاره چې دی تاسو سره ټاپک سنټنس، تھیسس سنټنس او دا تھیسس سټیټمنټ او داغه څه بعد چې کوم د باډي چې کله هم تاسو یو آیډیا پروف کوئ نو تاسو هغه په لاجیکل فریم ورک کې تاسو داغه کمپیریزن کوئ سي، تاسو داغه کریټیکل انالیسس کوئ سي، تاسو هغه الیبوریشن کوئ سي، تاسو هغه ایکسپلینیشن کوئ سي، تاسو هغه نریشن کوئ سي. فیکټس دا هم د پرور کوئ سي چې ټوټل هغه ته داسې یو سټاټسټکس پیپر نه ولګیږي. ټیک دی؟ نو دا ډیر ضروری دی. دویم چې تاسو کله فیکټس ورکوئ نو هغه تاسو کوشش کوئ چې یو ډیر زیاته اتنټیک سورسز وي. نو هغه ډیر ضروری دی چې تاسو په انډرسټانډینګ کې وي. د دې څخه زیات هم امپورټنټ خبره دا ده چې کله هم تاسو یو لاجیکل فریم ورک کې لیکئ نو د ټایم مینجمنټ ډیر زیات خیال ساتئ. ولې چې کله هم تاسو د ټایم مینجمنټ خالي د essay لپاره نه دی، دا د ټول پیپر لپاره دی. چونکې essay واحد یو پیپر دی چې پر یو کوېسچن باندې پر یو ټاپک باندې تاسو ټول آیډیاز ډیفاین کیږي. نو لہذا تاسو مهرباني وکړئ چې کله هم تاسو برین سټارمینګ کوئ نو داغه لپاره بېشکه که تاسو ټایم واخلئ هغه مسله نه ده. خو دا یو خبره زه ډیره کلیر درته کوم چې کله تاسو یو ټاپک سلیکټ کړئ پر هغه باندې برین سټارمینګ وکړئ، په هغه مې یو ځل پر هغه مې آوټلاین مې ډیفاین کړئ نو پر هغه پر آوټلاین باندې به تاسو بیا زیاته کار کوئ.
یو خبره ډیره واضح درته کوم چې کله هم تاسو یو ټاپک ولیکئ شروع مې وکړه دا په ذهن کې راولئ چې کله هم هغه تر اخري لاجیکل اینډ یعنی کې تر کنکلوژن پورې ښه په غور سره ورسوئ. دا خبره زه په آخر کې کوم چې دوه شان کله هم ایگزامینر نه معافوي. هغه یو ستاسو انګلیش ایکسپریشن کې خاص کرکې ټینسز ګرامیټیکل مسټیکس کې چې راځي نریشنز ډایرکټ انډایرکټ پنکچویشنز دا کله هم نه معافوي. او دویم چې دی سپیلنګ مسټیکس هغه کله هم نه معافوي. کم الګ چې د ګرامر په حواله سره یا د سپیلنګ په حواله سره یو څه مسله لري نو هغه د پیپر سره مخکې دا مسلې لري کی او بیا دی و ایسے پیپر تک شي نه. تھینک یو سو مچ.